بیا د خلینم مبارک او اعلا نسوار شریف هم پکې ګیډې غورځولې وي څومره خوند کوي دا پوستکي څونه خشته لګي دا پوستکي چې پکې تاسو غورځولي دې ځان له رونق پیدا کا دې د کوکا کولا بوتلو پکې ځان له رونق پیدا کا ای د خدای بندگانو طالبان طهور شطر الایمان تاسو پورا کتاب الطهارت ہوئے کما تا پتہ لگے چې کم طالب په دې چبن کې غل کړی دی دا غل دی کنه دا غل دی غل چې کم طالب ولې په دې چبن کې غل کړی دی چې دا کېله هغه پوستکي مې ورله په دا مخ پورې نه مګنو ته یاد وسات څوک دا جنت ماحول راته ګنده کوي دا خو جنت دی دا خو دوزخ نه دی دا خو ستاسو خوشحالي ده ستاسو عزت دی په خدای ستا پلار به راځي ستا تره به راځي ستا استاد به راځي چې مدرسې ته وګوري او په دې خرچه څونه شوې ده په دې جومات څونه خرچه شوې ده راشه تپوس خو تاسو کې کورونه روپۍ پې لګېدلي زه به بچېلو په ګډانو پسې منډوي طالبان زه راته مخکې نه وایم وروره موږ سره چیلې او ګډان نشته دغه الوګان ملوګان دي او هغه هم سره د وردی یې پخو سره د پوستکي پوستکی مستکی ته نه باوردی ده لپخو او دغه خوروا مروا ده الحمدلله دا مدرسه وړه مدرسه نه ده دا د یو محلي مدرسه نه ده دا د یو کلي مدرسه نه ده دا د یو تحصیل مدرسه نه ده دا د یو ضلعې مدرسه نه ده دا د یو صوبې مدرسه نه ده دا د یو ملک مدرسه نه ده الحمدلله د دې شاګردان په مختلفو ممالکو کې خوار دي او د دې جامعې شاګردان نن لوی لوی شیخ الحدیث دي الحمدلله او ډېر لوی لوی عهدو باندې دي ماشاءالله په هر فیلډ کې او په هر میدان کې د جامعې شاګردان شته او دا هغه مدرسه ده چې قاری محمد طیب صاحب رحمت الله علیه چې کله د دارالعلوم دیوبند محتمم او دلته دوه ځله تشریف راوړلی دی او هغه دلته دا ویلی دی چې دا دیوبند ثاني دی نن یو مدرسه هغې باندې هغې ته چا دیوبند ثاني نه دی ویلی او دې جامعې ته هغه دیوبند ثاني ویلی دی او دا هغه مدرسه ده چې دلته سید احمد شهید رحمت الله علیه په دې لاره ته دلته جهاد کو نو د هغه د خولې وینا ده چې د دې ځای نه ماله د رسول الله مبارک د احادیثو خوشبو راځي دا هغه مدرسه ده چې د دې محتمم صاحب او بانی مبانی شیخ الحدیث استاد العلماء استاذنا و شیخنا و سندنا حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه للهیت و اخلاص دنیا منلی دی د دې مدرسې محتمم د دې مدرسې بانی مبانی د محدثین استاد د شیوخ استاد او زمونږ د وفاق سابقه چې کم صدر و مولانا سلیم الله خان صاحب په دارالعلوم دیوبند کې د هغه استاد پاتې شوی دی دا هغه مدرسه ده چې د دې دویم محتمم حضرت مولانا سمیع الحق شهید رحمت الله علیه زه ډېر علما کرام شهیدان شوي دي ډېر په سوونو علما کرام شهادت ته رسېدلي دي په سوونو علما کرام هغې د مظلومۍ شکار شوي دي خو د دې مدرسې ستا محتمم د ناموس رسالت په نوم باندې چې کم شهادت ته رسېدلی دی نو د حضرت عثمان رضی الله عنه یاد یې تازه کړی مارونو نو دا مې دې پورې وې چې دې ادارې ته به تاسو د یو مرکوټې غوندې ادارې په نظر نه ګورئ یو انټرنیشنل او بین الاقوامي حیثیت لري د دنیا د خلکو په دې ستا په دې مدرسه نظر دی ستا په دې مدرسه نن د یورپ نظر پروت دی ستا په دې مدرسه باندې د یورپ او د امریکې او د برطانیې او د جرمني او د بار ملکونو کیمرې فوکس دي هغوی وایي چې حقانیه څنګه مدرسه ده او دا څنګه اداره ده نو تاسو به د دې ادارې د سوچ مطابق د فکر مطابق دلته زندگی تیروئ او د دې ادارې به خیال ساتئ اوس په تاسو یو بل حق راغی غدا
چې دا ستاسو مادر علمي ده. مادر فارسی لفظ د څه ته وایي؟ مور ته وایي. ستاسو مور ده مور، نو د مور خلک خیال ساتي. مور ته خلک لوپټه په سره د مور جامې خیره نشي نو خلک ورته نوې راوړي. د مور جامې خیره نشي نو خلک ورته جامې ویندي نورې بدلوي. د مور خیال خلک ساتي. د مور په مخ خلک سپېړې نه ورکوي. د مور په جامو خلک ګندګي نه غورځوي. نو تاسو به دا مهرباني کوئ د دې ادارې د صفایۍ به پوره خیال ساتئ. څنګه چې محترم شاجي صاحب محترم و مکرم تاسو ته فرمایل او ما ته وختي مولانا راشد الحق حقانی صاحب هم دا خبره فرمایله چې ما چمن ولګو او حضرت صاحب هم درته اوس فرمایل چمن ولګو بلا پیسې پې ولګولې او په مشینونو باندې ورکه او په هغې کې خسته چمن ولګو. اوس دا چمن خو ستاسو عزت دی، ستاسو یو پوزه ده او ستاسو دپاره یو رونق دی. دې کې خو به محتمم صاحب زما په خیال په کال کې یو ورځ هم کښېنني. ما خو زما په خیال چې یو ځل لیدلی بیا مې لیدلی هم نه دی. تاسو له جوړ شوی دی چې تاسو پکې کښېنئ، ستاسو میلمانه راشي پکې کښېنئ. د بهر نه خلک راشي وګوري او د شیشنکۍ ته وګوري چې دا څومره ښایسته ښکلې مدرسه ده. د بهر نه دنیا راشي او د هغې ویډیوګانې فوټوانو په نیټ باندې او د دارالعلوم حقاني بلډینګ ته وګوره څونه اعلی، او د دارالعلوم حقاني چمن ته وګوره، د دارالعلوم حقاني ګلونو ته وګوره. جومات په خدای زموږ پې سترګې اوچتېږي. موږ سټ اوچت کوو، داسې کوو چې دارالعلوم حقاني وګوره څونه ښه تصویر راغلی دی چې تا پکې هلته د مالټو د کیلو پوستکي غورځولې، هندوانې دې خوړلې او د هغې پوستکي دې پکې غورځولې، او بوتلې اوس کې د پیپسي او د کوکاکولا او هغه بوتلې هم پکې غورځولې وي. ماشاءالله. او بیا د خولې نه مبارک او اعلی نسوار شریفو هم پکې ګیډې غورځولې وي. څومره خوند کوي. دا پوستکي څونه خشته لګي. دا پوستکي چې پکې تاسو غورځولي دې ځان له رونق پیدا که. دې د کوکاکولا بوتلو پکې ځان له رونق پیدا که. ای د خدای بندگانو، طالبان طهور شطر الایمان تاسو خو پورا کتاب الطهارت وې که ما ته پته ولګي چې کم طالب په دې چمن کې غول کړي دي. دا غول دي که دا غول دي غوله چې کم طالب العلم په دې چمن کې غول کړي دي چې د کیلې هغه پوستکي مې ورله په دا مخ پورې ونه مګر نو ته به یاد وساتې. څوک دا جنت ماحول راته ګنده کوي. دا خو جنت دی، دا خو دوزخ نه دی. دا خو ستاسو خوشحالي ده، ستاسو عزت دی په خدای. ستا پلار به راځي، ستا تره به راځي، ستا استاد به راځي چې مدرسې ته وګوري. او په دې خرچه څونه شوې ده، په دې جومات څونه خرچه شوې ده. راشه تپوس خو تاسو کې کورونه روپۍ پې لګېدلي. نو تاسو ټولو طالب علمانو ته زه په سوچو الفاظ وایم، زما روڼه یې، زما بچي یې، مشران خپلو بچو ته سخته خبره کوي او مشران د خپلو بچو اصلاح کوي او زمونږ در باندې د مور او پلار نه زیات حق دی. صفا درته وایم مور او پلار ستا. حافظ ابن حجر رحمت الله علیه دا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت دا وقضى ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا لاندې لیکلي دي. وګورئ تاسو هغه وایي چې د مور او پلار نه زیات حق د استاد دی. عجیبه خبره یې کړې ده. او دلیل څه وایي؟ وایي مور او پلار د بچي جسمانی تربیت کوي، استاد روحاني کوي. او روح قیمتي دی په نسبت د جسم، روح اعلی دی په نسبت د جسم. جسم تابوت دی چې روح پکې نه مړی وته وایي، چې روح پکې دی ایسی ته ناستی، چې روح پکې دی نو بالغ ته ډډوالي، چې روح پکې وي نو باباجي او کاکاجي ورته ویل کېږي، چې روح پکې وي بالغ ورته اچولی کېږي، چې روح پکې وي خلک یې په سر ګرځوي. او چې روح ته وباسې مړی جنازه وباسې شابې بیا 15 منټه په کور کې نه پرېږدي. اصل روح دی. روح د روح تربیت د استاذ کوي، د جسم تربیت مور او پلار کوي. د استادانو به قدر کوي، ګوبرا د استادانو به قدر کوي، احترام به کوي. زه به په چیلو په ګډانو پسې منډوي طالبان. زه راته مخکې نه وایم وروره موږ سره چیلې او ګډان نشته، دغه الوګان ملوګان دي او هغه هم سره د وردی پخو، سره د پوستکي مستکي ته نه باوردي دله پخو. او دغه خوروا مروا ده او بس د حضرت صاحب دمونه دي اپی چوبکۍ هغه دم چې په دې واچئ
نو هغې سره هغه لنګري پکې یو دوه درې بورقې به نورې ور واچئ نو خدای پاک پکې برکت واچئ. ایرونو زه راته حقیقت وایم داسې مدرسې د مدرسو نومونه نه اخلم نه یو خاص مدرسې ته اشاره کوم چې هغوی په وفاق کې پوزیشنونه اخلي، لیکن د هغې مدرسې په استادانو کې به هغه علمي برکت نی لکه دلته چې د دې پوړ نه کم فارغ شو په دې کې کم علمي برکت دی انشاءالله.